چې زما مرشد زما پیر په توبو می توبه زما مرشد زما پیر په توبو می توبه دومره دروغ په سپینه ګیره په توبو می توبه او پټ په دې جیب کې ګرځوم درته به نه ګورم پټ په دې جیب کې ګرځوم درته به نه ګورم دغه نمرنګ جانان تصویر په توبو می توبه ما سره بل د ثوابای د سیمې په مونږ ګران د ترنم باچا ته دې هر څومره تعریف وکړم نو کم به ډېر خوږ غږ دی او بخښنه غواړم شور به نو کې خاموشي اختیار کړئ بلنه ورکوم فیض الله فیضي صاحب ته چې راشي او موږ ته به ترنم کې غزل ډالۍ کړي چرچه کې ورته ووهئ فیض الله فیضي صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه د ګران کامران ارماني صاحب او د فرهاد صدر صاحب د بلنې په دغه لاره سمو د ژوند د ژوند لارې په کتاب باندې مې څو شعرونه ذهن ته راغلل دا لیکم ورته چې ای ژونده شه روښانه دې ختینې د ژوند لارې ای ژونده شه روښانه دې ختینې د ژوند لارې مولا دې درته تل لري رنګینې د ژوند لارې ای ژونده شه روښانه دې ختینې د ژوند لارې مولا دې درته تل لري رنګینې د ژوند لارې منمه هر کلام به پکې ستا غوندې ښایسته وي منمه هر کلام به پکې ستا غوندې ښایسته وي منمه چې خوږې به وي شیرینې د ژوند لارې منمه هر کلام به پکې ستا غوندې ښایسته وي منمه چې خوږې به وي شیرینې د ژوند لارې او راځه چې په سفر د محبت وکړو جانانه راځه چې په سفر د محبت وکړو جانانه ګل رنګ دي خوش رنګه عنبرینې د ژوند لارې راځه چې په سفر د محبت وکړو جانانه ګل رنګ دي خوش رنګه عنبرینې د ژوند لارې او فیضي یمه نور هېڅ هم درنه نه غواړم ژونده فیضي یمه نور هېڅ هم درنه نه غواړم ژونده تحفه کې درنه غواړم د مینې د ژوند لارې کلام ارشاد پرېږده چې مړ شم له دې غمه نور علاج نه کوم د زړه ناصر لپټې هسي د رواج نه کوم پرېږده چې مړ شم له دې غمه نور علاج نه کوم د زړه ناصر لپټې هسي د رواج نه کوم ماتا قبولا ملنګي داد جانا د کوسو ماتا قبولا ملنګي داد جانا د کوسو په هیڅ قیمتم بادشاہی د تخت تاج نه کوم د زړه ناصر لپټې هسي د رواج نه کوم بیا خو مې وجني خدای ګو بیا خو مې سرمن وباسي بیا خو مې وجني خدای ګو بیا خو مې سرمن وباسي د وخت حاکم تا که جلسو احتجاج نه کوم د وخت حاکم تا بیا خو مې وجني خدای ګو بیا خو مې سرمن وباسي بیا خو مې وجني خدای ګو بیا خو مې سرمن وباسي د وخت حاکم تا که جلسو احتجاج نه کوم د زړه ناصر لپټې هسي د رواج نه کوم ما خو ټول عمر زمزمه کړې د پښتو سندرې ما خو ټول عمر زمزمه
रिवाज न कऊं खल्कु तख्वाते चीज़मा बचवन की कार न लरी खल्कु तख्वाते चीज़मा बचवन की कार न लरी दजवन कौमा खुद खल्कु को मिजाज न कऊं पटे हती रिवाज न कऊं फयाद तरका में कलम शीन परवान लरम फयाद तरका में कलम शीन परवान लरम हो गुलामी बात नंदवर्द साम्राज न फयाद तरका में कलम शीन परवान लरम फयाद तरका में कलम शीन